خبر شوم وی چې د پی کی ټی وی مین کردار چې بر چاو کامران و یغو پات شو. السلام علیکم ګرانو غتونکو ملي رنګ ټول برو جوړه د جن په مزګ بای زه ټیک ټاک مر شوګه په وجود روغه مخه پاسور به مخه خوشاله ما دا یو کس په ټیک ټاک کې دا غلو بکړې زموږ پی کی ټی وی غ سینو زب مرګ سینو بګه غیر اغس چې وسره د لیکل کړي چې مال دی او ځیشان به ویډیو کړي اغه سٹارټ کې دا خلکو سټایل کې خبرې کړي دي به روسه بګه خبره واځي غکړ چې دا کیسه ما حرکت مکه پور کې په ځول ټینشن جوړي دي نو زه نو ټیک ټاک ما پروګرام کې ناسم چا کال مې شم اٹینډ کولو نه وایي چې پریشان باندې مال دی نو زه فلحال چې پروګرام کې ما دا ویډیو مې په اړه کړه ټیک ټاک مشو تاسو واوریدو زمم چیرې پر ټیک ټاک کې د سی غوبل جوړو کامران مړ شو د سړې بروغه تاسو په زور راوالې مړ کې دی خبر کې تاسو ته سم ملاويږي په دې ملاول پوهه کوي د ماچ د پاول سر کې کم خبر وکړه دا نور په دې ټیک ټاک کې د سی ویډیوګان مخ دراله هم د قصې خبره به کوله او په سټایل کې مې درته ویل د یو روغ انسان جوړ خبر خورول درو خبر خورول چې دا پات شوی دی ير پاغه دا چل شوی د دې ګنا نه خبرې د خدای ظالما ته ځان ته مسلمان یا د سنگ مسلمانان وي تاسو دا موږ سنگ مسلمانان یو چې درو خبر له دوم رزور ور کو چې را پلک سات کی دنیا په خبر کو او چرته چا وسو چې مدرسې ویډیو د مخ کې شیر کا یا د جماعت ویډیو د مخ کې شیر کا یا چرته یتیم لسه چاند کول غواړي مخ کې شیر کا خدای شګه دوره ټاک مولا ورکي جکل درو خبر راشي نو بیا اسمان پټی زونو ولای کامران خروغ دے خروغ جوړ دے خ برابر دے خصيحت مند دے خو دې تبا او برباد کسو په شر درو خبر شیر کای کله عدنان وجنی کله کامران وجنی کله زیشان وجنی کله خان بابا وجنی دا تاسو څه به وینئ دي خو دې مغر کچ غرش درو خبرونه شي خوره وای د دې بخپلوان لري دی او ملګری څومره په خپکی وي څومره په خپشي وي